الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا بشير له ولا نذير له وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين فعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل غيب كأنك قد خلقت كما تشاء إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد لما عزت منذ حاضرين مسلمانا الله جل شانه فمن أتاس باندي دير لوي فضل كليدي إحسان را باندي كليدي چ اللہ جل شانہ مون او تاسو ته داس یو بهترین کتاب راکړی دی چې دا آی کتاب نوم قران مجید دی قران مجید د الله جل شانہ یو محبوب ترین کلام دی قران کریم د الله جل شانہ آی کتاب دی چې دا قران کریم په وجه باندې الله جل شانہ ټول آسمانی کتابونه منسوخ کړو او قران کریم الله جل شانہ دا نازل کو او قرآن کریم بتر قیامت پورے دا چلے گی ہر یو انسان چی تلاوت کی دا قرآن کریم تلاوت بکی دیو جنا سنگ چی دا قرآن کریم پا وجہ باندے اللہ جل شانہو کتابون منسوخ کرو دا دا قرآن کریم دا رفع درجات یعنی دا اچت درجی یو نشان دے چی دا دین بل غٹ کتاب نشتا دا دا اللہ جل شانہو یو لوی کتاب دے قدیبا نمون اوتاسو دا اللہ شکر ادا کچی اللہ دا منتداس یو بہترین کتاب را کرے دے چی من اوتاسو دا آغی بہترین کتاب تلاوت کو او قرآن کریم کے اللہ جل شانہو فرمائی چی دا دمر بہترین کتاب دے یضلو بیہی کثیرا ویہدی بیہی کثیرا دیر خلق تدی پوجبان دے گمراہ کی گی او دیر خلق تا دا قرآن کریم پوجبان دے ہدایت دا ملاوی گی ہدایت ورت نصیب کی گی حدیث کی راوی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائی چی
ډیر قومونه الله جل شانه د دې کتاب په وجه باندې دا اوچتوي، او ډیر قومونه الله جل شانه د دې کتاب په وجه باندې دا ښکته کوي. زما عزتمند قرآن کریم د الله جل شانه یو محبوب ترین کتاب دی. قرآن کریم سره مونږ او تاسو مینه محبت پیدا کو، قرآن کریم باندې مونږ او تاسو عمل دا پیدا کو، د قرآن کریم دا مونږ او تاسو د شپې او د ورځې تلاوت په ځان باندې لازم وګرځو. ولې دا کتاب مونږ او تاسو ته الله جل شانه را لېږلی دی. که چېرې مونږ او تاسو د دې کتاب تلاوت نه کوو، قرآن کریم تلاوت مونږ او تاسو نه کوو، الله جل شانه به زمونږ او تاسو نه تپوس کوي. قیامت په ورځ به الله جل شانه تپوس کوي، او دا کتاب دا قرآن کریم به په مونږ باندې دا گواه جوړیږي، او دی به د الله جل شانه په دربار کې گواهی ورکوي یا الله تازه دی خلکو ته لېږلی وما، دی خلکو یا الله په ما باندې عمل نه دی کړی، دی خلکو زه راغستې نیما، دی خلکو زما تلاوت نه دی کړی. نو الله جل شانه به د دې قرآن کریم په باره کې بیا فیصله کوي، او د قرآن کریم دعوه دا ډېره لویه دعوه ده مونږ او تاسو له پکار دي چې د قرآن کریم د دعوې نه مونږ او تاسو د ځان وساتو. قرآن کریم هغه مبارک کتاب دی چې کله انسان د قرآن کریم تلاوت کوي، د دې تلاوت په وجه باندې الله جل شانه چې دی انسان له کوم رفع درجات ورکوي، کوم مقام وروچتوي. دا انسان د خپل مقام نه نه دی خبر، د خپل رفع درجات نه نه دی خبر. دی انسان څونه درجې بلندیږي، لکه حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي، زه دا نه وایم چې الف لام میم یو حرف دی، بلکې الف یو حرف دی، لام یو حرف دی، میم یو حرف دی. په یو الف لام میم باندې د انسان ته ځان ځان له نیکۍ ملاویږي، په یو الف باندې ځان له نیکۍ ملاویږي، په لام باندې ځان له نیکۍ ملاویږي، په یو میم ویلو باندې ځان له نیکۍ ملاویږي. د هر یو حرف باندې انسان ته ځان ځان له دا نیکۍ ملاویږي. نو د یو حرف په وجه باندې الله جل شانه د انسان محرومه کوي نه، بلکې دې انسان ته الله جل شانه مکمل برابر ثواب دا ورکوي. او بیا قرآن کریم په کوم کور کې پروت دی، هغه کور مبارک دی، په کومو ژبو باندې قرآن کریم ویلی شي هغه ژبې مبارکې دي، په کومو سترګو باندې قرآن کریم ته کتلی شي هغه سترګې مبارکې دي، په کومو زړونو کې قرآن کریم محفوظ دی هغه زړونه مبارک دي، په کوم ریل باندې په کومې پټۍ باندې قرآن کریم کې خودی شي هغه ریل هغه پټۍ مبارکه ده، هغه ځای مبارک دی. کومه کپړه چې قرآن کریم سره لګېدلې ده، دا کپړه د نورو کپړو نه مبارکه ده. دا داسې یو بهترین کتاب دی، د دې په ویلو باندې دا انسان مبارک کیږي، د دې په ویلو باندې انسان نورانی کیږي، د دې په ویلو باندې انسان د الله جل شانه نزدېکت حاصلوي، د دې په ویلو باندې انسان الله جل شانه ته دا قربت او نزدېکت حاصلوي، الله جل شانه ته نږدې کیږي. او تاسو د قرآن کریم تلاوت دا په هر موقع کې کوو، او هر موقع کې د الله جل شانه نه دا امید لرو چې الله جل شانه به د دې کتاب په وجه باندې دا زمونږ نجات مونږ ته راکوي، زمونږ به د جهنم د اور نه دا خلاصوي. نو حضور علیه الصلاه والسلام فرمایي، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها. ابن مسعود رضي الله تعالى عنه نبي اكرم صلى الله عليه وسلم دا ارشاد نقل کرده کہ سوک یو حرف دا قرآن شریف ولولی دا اغد پارا دا دی حرف پا بدلک یو نیکی دا، او دا یوی نیکی ثواب دا لسو نیکو برابر ورکولی شی. او بیا حضور علیہ الصلات والسلام فرمائی، لا اقول الف لام میم حرف، الف حرف ولام حرف ومیم حرف. حضور علیہ الصلات والسلام فرمائی، زدہ نو ام چطول الف لام میم یو حرف دے، بلکہ الف یو حرف